بسم الله الرحمن الرحیم سلام او سحر مو په خیراله دی وکړ چې به مو هم یو خېسته ورځ پیل کړی و سی دا د نن هم د ونی چار شن به ورځ دا او به هم خو دې مو کې د فرصت را کړ چې به هم خپل ورځ ویل کو خپل سهار پیل کړو به هم تاسو دوستان د خره خلاص په خاصو کم دوستان چې د هوا نه به هر ژوند کوي او تل درو سر د خبرونه په تام باندې د خبرونه هم پیل شول به هم زه واسینا سته په چپور کې یو نو هيله مو مده راځه محمد رشدا سوي خېسته خبرونه در باندې په خو ته زمغه مته هم تر پای پورې مهيره به پر پوری موزه د هرې برخه دی مطلب دي, دي چې هر برخه هر مطلب او هر موضوع په تاسو ته خپل ور باندې خبري کوي دا هم ډېر قدرمن ملمنو هم در سره چې هغه سره هم کوم وزات مو چې انتخاب کړی په هغه ور سره خبري کوي حسنيته هم هر کله وي ما در زه یا ته مننه اي تر ټولو غوړه بشونکيا اي تر ټولو خه پرنيستونکيا اي تر ټولو خه ملګريا اي تر ټولو غوړه وکمنه اي تر ټولو خې روزي ورکوونكيا ته پاكي اي هر خدای چې ستا پرته بل معبود نشته اے لویا خدایا د ګناهونو لهغه درون پیټ چې په اوګوي ګرځاو ستړي او ستومان یو نو مر ګناهونه مخړي چې له ثواب او له خو کارونو سره دی غو فرق رانه هي شوې دی خدایا دا نور نشي به زموک لپاره له ګناهونو څخه دې پاکېدو او له غفلت څخه دې وښېدو لپاره یو خفرسات وګرځو سلامونه ونې کی هلي دوستانو به هم د تلپټ څې خائصه سحر مو په خیر په دې هیله يم چې ورځ مو بیا هم د تل پتل په خوښۍ او په خوښۍ په خوشاله مو شروع کړي واسي څنګه چې په یو کې شپږ وشتمه ورځې اډنو شمه ډیره زیاته بختور شپاله تل مو ویل دي چې په قران کریم کې راغلي په احادیث کې راغلي د مشان مولوی دی او علما هم مولوی دي په کال کې یوش په دا چې هغه لزر شپوخه هم غوړه ده د یوش په عبادت له هغه لزر شپوخه شت شاید ډېر کسان حتی د عمر هم ونه کړي خو به له شک په دیوښ په کې چې یو انسان وکړي چې ل خپل رب سره ل خپل پرورده کار سره دغه با شپه په واځي تو باندې ته راکي با په دوا او په عبادت او په ذکرونو ته راکي نو به له شک چې دی هغه د ګن غناونه نه نه ټولونکي چې کوم غناونه وشکه کیږي هغه په ټول الله پاک ورته وبخي تل مویل د دوستانو دغه شپه ډیر خلک منتظره او دغه شپه ډیر خلکو لاس تر نه وړل ډیر خلکو امدا امیدل دي چې راځي سکل میکونه کر سکل ته بل خیر الله پاک جون را کی او زبر قادر شپه لاس تر اړم زب په دغه شپه کې ل خپل راپ سر رار دنیا زکم خو غوي معاف کنه سول غوي له دې ژوند خلاله موږه هم راځي د دې له پرچین مخ کې تر مخ کې د غشپتا سره تدار په یاد کړو ننن مو وختل چې لکه څنګه چې د دې تل بڅير مخک ورونه کې بل بل موضوع ټکون نو هم موضوع دی قدرش پر او ټکله ځکه چې واقع هم ځوانان باید متوجي وسی په کورنۍ کې مشان باید متوجي وسی له همدان څخه کې واقع هم مور پر پر په عبادت باندې وي مور پر الله پاک ذکر باندې وي نو هغه مشوم هم همداسه تربیه اخلي هغه مشوم هم پنده هسته چې واسي واقع هم کې چې زما مور پر دغه عمل تر سره کې نو ولې تر سره نه کم bale asine no sang che do sana asine ta staweli chinan واقع چډيره مبارک شپ ده دقدر شپه دا ډیراله فضیلت دا که شپه دا په اسلامي روایتونه کې هم یا نه عدد دقدر شپه په اکل ډیر تعبیرات ډیر خولي تعبیرات راغلي دي هر پیغمبري هم هر برخه کې زمونږ ځینې عالمان چې دي یا هم ځینې کسانو چې روایتونه کړی دي دوی هر یو د دې شپه په اکل بیل بیل معلومات ورکړي دي یا هم دوی په بیل بیل تلیفون ورته ورکړي دي انده غرش پته چې دې شی ډیر مسلمانان حته دا کوي چې دا شپه ویخوانتي چې ځګه چې په دې شپه کې یو دا چې مغه تاسو غناهونه مافيږي بولد چې د دوزخ دروازه د اورونو دروازه هم ترل شي او نو څنګه چې اویل شي ویل چې حضرت پیغمبر سره الله عليه وسلم فرمایل دي وای هر هر هغه کس چې د قدر لښ په به برخه شي هغه له ټولو خیرونو بنصیب شوې دي راځي چې موږ تاسو لید شپې نزان برخمن کړو راځي چې نن شپه یو وزیر شپه د ځان لپاره وګنو نن راځي چې موږ تاسو عبادت وکړو تسبيح وکړو استغفار وکړو د الله پک نمونه ځان سره ذکر کوو دا غانې وکړو را صدقه دا غش پرچ کی دې شی ز مونږه گناهونه هم معاف شي یعنی دا غش پرچ هر مؤمن هر مسلمان چې د ژوند په لړکی یا هم دیو کال په لړکی څونه گناهونه ورنه تر سره شي ووسی نو کې دې شي پنځوباندې د الله نه هم بخنه وغوړي او کې دې شي پاک رب هم د دې مبارک شپ په قدر باندې انده بنغان هم معاف کړي نو هتا و کې چې نن شپه هم دا چې مبارک شپ دا عبادت وکړي تلاوت د قران وکړي ختم د قران وکړي به هم دیو غریب دیو بيوزله کس نیبه وکړای زکه چې مبارک شپ ده کله چې اجر ثواب هم زیات وو سی د کڅنګ چې بل شوی چې د حیويش په عبادت یا نددش په لکه د زرو شپو په عبادتونو باندې حساب شوی هم یو زل تلاوات کول او هغه اجر ثواب د زره زله تلاوات په اجر ثواب باندې حساب شوی نو کله چې دون اجر ثواب لري نور دې چې مونږ تاسو د چې مونږ په صحت باندې هم ماشالله روغې سو داش په هغه شپه کې حسین انسان جسما او روهان پکه عم سلامتیه اته لاس کولای شي او عم روهان یو سکونتر لاسکوله شي زکه چې دا الله سره بس رازونی اسکي نو هاڅوک چې نن هم پوره عبادت وکړي البته به لشکنه دا خو یو چې دا مبارک شپه تر څنګه هم ویلي مده چې دقدر په مبارک شپه کې قران پاک نازل شوه دا قران چې وقن هم په تلاوت سره اسونو تاسو كون ور په برخه کیږي څو لاس کله کیږي چې قران کریم نازل شوه د خترنه پوره هیڅ پند باندې توانې د دې قران په شان باندې کتاب جوړ کیه هم دې هتا دېغه دې وی سوري دې وی آی پشان باندې بل سوره جوړکې د ډیر یو د هڅه کړې د مشرکین په پخوا د هڅه کولې خو هیڅوک په دې باندې نه دي توانېدلې چې د قران په شان باندې دا سې مبارک بل آیات جوړ کړي ترڅنګ هم قران کریم تلکوم وړاندوین چې 14 کلمه کړی دی ننني تب ننني ساينس هغه ثابت کړی دی چې دا واقع هم اړتیا ده سل کاله بنکهږي چې د جوناین یا هم د مور پن ګیرکه چې کوم ماشوم دیغه پاړه تحقیق نه اوسای خو قران کریم 14 کلمه کې دې ته اشاره کړی و دغه ترڅنګ نور ډیر علوم چې د کوم غوې چې بیولوژي جیولوژي ساينس سمندر پیژندنه هوا پیژندنه ده هغه څنګه دې 14 کلمه کې قران کریم و اشاره کړې و نو بیل شکه مونږ ویل چې قران پاک دی الله پاک کلام دی بله کوم بندنه د جوړه الله پاک جوړه خپل بل هغنه حفاظت کوي بیل شکه دا چې مبارک شپه نو په شپه کې چې هر څو قران کریم تلوه کې به ترين عبادت نش په هغه د چې ځوانان یا هم د کورنۍ غړي د قران پاک ختمونه وکړي او دغه شپه په ویخه باندې تیر کې بله نو څنګه چې اسنه دوستانو یاد کړل چې قران شریف د الله پاک کتاب دی چې د بشر د رهنمای الحمدلله د لپاره توا دل سه وکاله د مخې نازل شوې نو کېدې شي د ام دې قران مطالعه سره یو خدای چې انسان خپل عمل همس لکړې وبد چې کېدې شي دی پورتن کوم ډېر اصلاحات رامنځته کړي دوستان د سنوبیا هم په خیرغلی تل مو د روژ په مبارکه میاشت چې خاص کړی د چې پرونه کې را سره داسې ګولعلی مشمنه هم داسې ځوانان ته بلنه وکړو چې یو غوې یا هم ندخوانان او یا هم ترڅنګ هم د قران حافظان وي نن هم را سره خبرونه کې ډیر ښه حالات ګولعلی په استعداد ده مشمنه رسره چې دوی هر یو شمع ځان ته خاص ځنګړتیا لري خاصه استعداد دوی لرو البته الله پاک دوی ته ورکړي یو کورنۍ هم تدیره پوری دوی سره زحمت یې سړي ده چې دوی تر درنداسي او مرحله پورې سولې دي یعنی که انده هغه مرحله ده چې شاید ډېر ماشومان د لوبل سامان په فکر یو یا هم پدې فکر کې چې څنګه سره د وړي غړې به ځان ته ولا سره د موټر بایس ځان ته ولا ما خدای ماشومان چې د اوسنه دوی د هیوات سره هم منل لري دا غي تر څنګه موټور د پدې مبارک شه باندې دا چې منګویل چې قران شریف هم نازله شوی دی دوی د الله پاک د کتاب سره هم ډېر منل لري بس موږ سره ضرورت نه سره وروړخوې دي ډېر قندولا کې ډېر په استداده دي هر یو به تاسو ته حسنه دروپیږي حقمان خبرونه کې رسلم مریم جان ده او د مریم جان ترڅنګ هم خوره مروه او د مروه ترڅنګ هم وړه البته سمایا سمایا ته نو مخددې نه زالې د سل هم کتنې ولای دا فکر کوم نشم د تحصیل نه نه ماشرمي ګي سمایا او د دې سمایې ترڅنګ هم صفاجانه تاسو ته هر کله وایم سار مو بخیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلام تاسو او تاسو او څوک زمکه د ټلویزیون لاريګوري سلام علیکم من زمون د اتم سر متالم د اتم سر ټول کی ها ماشاءالله علیکم السلام نو کی دي شي مروجان تم مايګ ور کی چې مايوجان هم خبرو کی مروي ستړي مشي السلام علیکم ته دوستا او سماروا پنته عبدالمتين بمتا لون پس العالم تلکای ما شاء الله نو سو مې ته خبرې کوي سو مې لیدونکو ته خدایم دوسانو ته کمی خور خوندې دي چې دي والله والسلام مایک ورکا دیته صفه ته مایک ورکا صفه خبرې وکړه سلام والله دوسانته انکو درسان کې ا ما شاء الله سمه کله کستان کله نو شمی کریخوا کی په پل کې بله مریم جان څخه تلاوت وره بله نو مریم جان د قران تلاوت درنه ورو او اذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل افإما مات او قتلا قلبتم على ومن ينقلب على أَقِبَيِّ فلن يضر الله شيعا وسيجزي الله الشاكرين ومن كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله إلا بإذن الله كتاب مؤجلا ومن يريد ثواب الدنيا نؤتيه ومن يرد ثواب الآخرة نؤتي منها وسنجزي الله الشاكرين وكأن ان شاء الله وقاین چې خیستا و سم لري او ترڅنګ وقاین چې ډیر خیستا لودې هم وکړه تاسو سره خمنګه ډیره قصه ډیره خبرې لرو ته ماته د وڑکتونی هم د پاکستان قصه بدراتو کې هم صفاء ام مروچانا دغې ترڅنګ سمای البته مروه او ماریام به مونږ ته خپل خونځي قصه هم وکړه ورته وي چې کوم مضمون سره دوی مینرالې خصوصا د برق زلند شندم اخلو د سانو بیا هم په خیره لري مېرمن جان دا ورته وی چې څومره وخت کیده قران کریم ذکر دی پیل کړی ما له پنځه کال نه نه کیږي چې زه د قران کریم ذکره ما پیل کړی دي نو وڅکل نه ګرانه زه وڅکل نه یو لسکل نه یو لسکل نه ماشالله په خونځي کې څومره یې په څوم ټلګي کې اتم ټلګي دیات کو څومره یې خونځي کې په اتم ټلګي کې هم دریم نمبر دریم نمبر ما شاء الله نو څنګه قرآن کریم حفظ هم شروع کړای هغه هم څنګه ستاسو دکړه دا کنه یوازې مخنه ده د قرآن کریم په اوس په تجوید وایم او حفظ مثالو سفری <سؤال> مه حفظ کړی سفری د حفظ کړی دی ما شاء الله همیشه کامیاب ده سی بریالي و سی نو کې دې شي مروه جان <سؤال> تر سره <سؤال> خبر یو کې مریم تر تماي کور کچې مروه مهوم خبر یو کې تاسو د د خور نوم دې معنا یوسه اشتباه کیږي نو مروه ته ورته چې پڅوم مټولګي کې څوم نمرای په سلام وړاند تل کیه ما پینځم نوم راځم نوم راکم مزمنه ډیر زیات خوخي دري دري مزمنه خوخي غه <applause> <خوخي خوخي> ماشاالله نو څنګه مروجه نه تم قران کریم زکر کیکنه او زه بناظر کیم پینځه صباح پینځه کپینځه مشروبې ماشاالله نو موږ ته هم دواګانې کوو د هر سفاري د ختم سره موږ هم دواګانې کوو خپل هوا ته هم دوا کوو نو کېدې شي مروجان چې د الله پاک نومونه هغه کم ذکر چتا یاد کړې دی هم توای چې د الله پاک نومونه غوړم چې ذکر کما نو کېدې شي د برخه کې دغه برخه هم توبورو به وسلغینه دا دوه قندوله کنه چې دونه به هم مليسر ورو تر څنګه تراني به هم ته ورو بسم الله یا جی وې بس بي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن عزيز جبار المتكبر الخالق البار المستغير الغفار القهار حاب الرضا قل فتاه العليم القابض الباسط الخافض الرافع والمؤذ المذل الحكيم والبصير الحكم العدل، اللطيف الخبير العلي العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت العصيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس الشهيد الحق الوكيل القوي والمتين الولي والحميد المسلم والمويد المهي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر مقتدر المقدم المؤخر والاخر الظاهر الباطن ولي بر التواب المتقيم المؤوف الرؤوف الملك الملك ذي الجلال الإكرام جامع والغني والموني والماني والدار نافع النور العادي والبادي والباقي والوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شوى والالب صدق رجال الله علي احسان المغروقاتك سيدنا محمد وعليه وصحبه فلمدانا دم مغدوماك كلما ذكر كلماتك كلما ذكرك راضي ما شاء الله ما شاء الله خير خيسته وزن صور نمونه مو حبسك دي دور دول نه نه وینمونه مو ټول هېڅ کړی دي ماشاالله یاني واخې چې موږ په تاسو باندې وی اړه دا چې دوه رقم عمرونو کې او دوه مرخص اسيدات یاني سو ما چې سو مستهریف زه کوم کومه دا بله مروجانانو دغه ورته وای چې د نمونه د ترجمه د هم زده د نمونه کنه نه ترجمه نه خديره نو څنګه د په مدرسه کې در ذکرید یو کنه په مکتب کې د خوانځي کې ذکرید نه نه مدرسه کې ذکر نه خور سره خور سره ذکر ماشالله مریم جان د چی مروي سره ډیر زیات کومه کوي نو کې دي شي مروجان د مایک سمې ته ور کې سمې درته وای چې څومره خېسته کړې د غوښت کلي چرته خېسته دي بلر دي اخيست درتا او صفات مخسدي بلر دي خيسته ګول نن له دوی سره نکيده داغ تر څنګ سه خيسته سپلي مو پخپودي البته نو سمي د برتوي جته مو کډکستان ته ځکنه نځه نځه ځي خا خسوام کار د کډکستان لمړی کال ده اول کال ده خا خا ماک لیکشت نځي و نسا نځي و نسا خا وس مونږ ته تر نه وې زکوړی مرشمان ټول ناس دی وکله مونږ ته سمي ته تر نه وې و نرممانیم سبک اسخام خزم او و سلامتهب ب سوی دستی روی را س نبزن تو، تا کالای کوda سنا و پم د مدر و پم آزت کا مشهله دغه ښه نو سمه جانه د دې کو دکستان دې زکه رو کنه مریم مروی درځه کړي مرو مروی درځه کړي خه مریم مربه دوی مشري خويندې چې واقعا دوی دوه سره ډېره زیاته براسته کوي مریم جان خو به درې واړو سره ډېره مرسته کوي خا دلته صفه مناسبه ما یو صفه تا ورکم صفه څنګه یې هاي هي څنګه یې نورا ته څه خبر نه کوي ته به ما تنګه کنه څه خبرونه کوي خلا خلا خو به د سمای سره جنگ نه کوي کور کې نه بکه جنگ ور سره خا نو دوستانو څنګه چې دا ماشاءالله سلور وړخوین دي هر یو خاص استعداد لري خاص مهارت لري نو دی برخ کې داسې نه خوخه دی ویره چې د صفان هم یو څه وره حتما حتما صفه هم خسته ملي سرود براته وي همخه لګنه براته وي چې ودی ول چې سمای سره جنگ نه کوي لوبي ور سره کوي کنا غام نه کوي نو یو سره کې نو وس مونته ملي سر دوای خادر ناوړی ما کې نزیوونی سخت لخليته بسم الله الرحمن الرحيم دا وطن او غندای دا هزاده ار غندای کور د سولې کور د تولې هر بچی کار همون دی دا وطن دې ټول کور دې بلوس دې ازبک دې شته نو هزارو ني ترکمن نو دې تاجيك او سره عرب کو چک دې پومدين نو رستان دې باهوي دې قلمزل باش دې ما شاء الله نو یو څه معلومات برسلو پورتیا سین نه غدا چې کله به چې صفه ملي سرود ویل نو هغه سمېبه چې کوله چې د هیوم ور سره تکرار کړي هغه کله چې سمېبه ترناوي نه نو بیا به صفه هم یو څه نږدې شوله یعنی دا په دې معنی چې دوی چې هرڅه د کوی دواړه یو ځای د کوي نو مارو جانه البته صفه جانه نبرته وای چې څومره وخت یې تکو دکستان ته زی ماي کنځي خو لې ته ونيسه فو نو وختګه چوکودکستان ته زی خیر نه بس خبرې نه کوي نو سوه ممدلته د ګور مریم څنګه خيسته خبرې کی مرو خيسته خبرې کی سمایم خيسته خبرې کی او ته خبرې نه کوي خیر مصطفا جان اداره ته وای چې په مریم مرو او سمای کی څوک در باندې راګرانه ده مرو مرو در باندې ګرانه ده ته سمایخ دیغه تور ک سمای ته چې سمای نه سر خبرې وکما سمای ګډی نه لري کور کې ګډېلارې کور کې خا نو خبرې نه کوي البته خا یوه څه خبرې نه کوي نو ماک مروې ته ورکه نېکه نو مروجان ته ورته وای چې په کور نه کې څوک ډېر هڅې چې تب مثلا خوځې تلر سي ماشالله چلولم ټولګي کې يا هم مدرسې ته چې بلارمه لار جان دی هڅه وی خا ماشاءالله نو الله دغه ته هم اجر بس ثواب پر نصیب کړي کله شي مایک مریم جان دی وکی مریم ته په راتوي دی تر څنګ ماشاءالله په خوندز کې هم یعنی په خدرجه کې او بس ذکرو ته هم زه دغه تر څنګ مدرسې ته هم زه در مو قدسیده د ولیده د دې تر څنګ څنګه د کار په د کور په کارونو کې مور جان سره د نور خوین سره مرسته کوي کسنګ اغه د څه په کور کې نو تمره نیمه د درس ته به کار نه به کار ام نو لمور سره لګلکوم کم کم کار دي خو خيږي چې مور سره د کلنا کلو کې ظرفین ځل شول پخله شو جاروش ولا زم ما تیر ظرفین ځل خو خيږي ظرفین ځل خو خيږي ها نو څنګه مريم جنيب کور کې نور خوند هم صلاتانه چې مشران اوسه د کور <مشار> مشر یعنی په خوښند کې زما مشر ته یو مشر زکه دا مسله ده هم یو څه د پرتلبې زیات ده نو کېدې شي مروی ت بیا هم مایک ور کې مروی ته څنګه مور سره مریم جان سره کله نا کله په ظرفین زلو کې ور سره مرسته کوي او مور سره مم کوم کور سره مې صرف ظرفونه انځکنه نور ملګر ور سره کوي نه مور سره متور کوم کوم درس هم کوم ماشاالله چنو څنګه مريم جان کې دارته و چې په درس کې لتا سره سرخمنسته کې ته خوله وړو سره ختم راځه کې خوب څنګه مريم جان سره مړه سکه کتاب کورنه کې مور جان یپررځند ا مور درس کې د خوندي په درس کې خوځ مريم بیا سره کوي مريم د سره مړه سکه او مريم جان سره به څوک مرسته کوي مایک کو مريم جان کې دښت خبرې وکي یعنی ما سره خوتوم لر سکنه ساسمر سوکي بیا مپلر چان م رسته کوي ها ماشاءالله یعنی واقعا زنی مور پلر یعنی ا <سؤال> دا قل زنه <سؤال> نش ویلای شایات لري مورپلر وځي ته دغه څه غوخم در شيخ خپل مشمان یو مقام ته ورسې نه پر یو درجه پورې ورسې خو ځیني مورپلر دي چې هغه یې تیو اندازې پورې یعنی د خبره <سؤال> پاتې دي هم بی غوري کوي دا چې ځیني حالتونه کې باید خونځي ته هم <سؤال> وڑکتون ته هم کورسونو کې چکل مشمار ذکر کوي په نوې کې هم میاش کې زر باید لاړ شي پختنه وکړي دوی زړه کوټه راځي په تایم باندې خپل درسونه وای نه وای څنګه بله نو دوسانو لدی لومارشمان سره بیا هم خبرو ته داوام ورکاو البته من نه باور نه کوم چې کڅې له دونه ما هغه څه مو چې غوښتل هغه مو ووریدل لړوسو په ګر سره دوسر نه لند شندم واخلم وسنه به هم بخیر اړینه خبرونه ته سهار مهم په خیر لکه څنګه چې تاسو ته معلومه دا چې ننګرهار ولایت غا ولایت چې شوخواد وکړل کې چې حالت د دیش شبکه ده او شوخو د ننګرهار زیات شمیر ولسوالي دي چې د سوند سره یې هم د زپل سره مخکړی دي نو دا چې اوس په ننګرهار ولایت کې وضعیت څنګه دی دا غیر تر څنګه په بیرغونی برخه کې څومره کار شوی دی صحیح برخه کې د پهونی برخه شول دی برخه کې څومره کار شوی دی څومره پروژې دي تر لاسلاندې دي اوس امنیت تات څنګه ده پر همدې موضوع مو وخت چينن سره خبري وکړ په خپرونه کې راز را حجي اجمل <سؤال> عمر د ننګرهار او د ولایتي شورا غړی ده اسلام علیکم په خیر اغلی من شالوس در زه ته مننه کوم راز ته هم ورسې په بل کې مخکې د نه چې په نور او برخو یا هم نور موضوعات خبري وکړ که په ستراتیژیک لحاظ د ننګرهار ولایت اهمیت چته وي ته مهمه پڅکړه بسم الله الرحمن الرحیم ټول مخ کې تاسو ته او استادو هم کارانو ته د شمشاد ټلویزیون لیدونکو او لیدونکو ته خپل استرامو سلامونه وړاندې کوم او سحر مو بخیر سلام علیکم <آه> <سلام> دا <آه> چې نګرار <سلام> یو استراتیژیک <آه> ولایت او نګرار د افغانستان د مهمو ولایتونو شمیرلکی دا جغرافیایي سیستم باندې افغانستان د پاکستان 사이و ډېر لویه پوله لري او نگرا د چې د اېډي اېډيتی اداره هم ډیر ځی ته موجود دي نگرا ول چې د افغانستان په اویدو کې یو مهم رول لوبي او دا قسم په د نسدی وختونو کې چې پوخا به یو دادمن ام نت موجود وو د چې لکه څنګه چې مخکې خورو ته اشاره وکړه تقریبا د نظام راتک سره چې اکثره ولسوالي کې امنیت هم کوو انکشافی کارونه هم پرمختک روانو او دغه سي معرف سيستم یې اوسه هې برخې تقریبا د 9 سال سکاله کې چې د ننګرهار اکثره ولسوالین په هودو د پندل 14 16 23 د مطلق د طالبانو په لاس کې تقریبا د 16 23 نوري داس دي 34 15 23 23 کې تهونه تر سلفي سره پر امنیت موجود دي او د امنيت موجود دي او د نوري 23 کې چې تقریبا د 10 کال کې د طالبانو په ولکه کې دي دا چې مشکلات ډېر زیات دي او په ټول افغانستان کې مشکلات ته خصوصا په نګرار کې په سیاسي له ځانه چې موږ ډيري مهمه چوکې هم په کابل مرکزی حکومت کې له روغه ک د مشرانو جرګې رایسته هم درې ګرار دي او دا د د ویړ خبره چې نګرار ځنی وره د ځان سره لري دا چې نګرار د علم د ادب ځانګویا لري او اوس هم د نګرار ځنی اشخاص په مارکاس کې موجوده نظام کې کار کوي واقع د نګرار بلکې د ټول مشرقي وړنه دي دا چې نګار ډیر مهم ولایت په دغه اوس وختونو کې چې یو سناټ مشکلات پیدا شوې دي هغه په مشکلاتوخه په خانه موجود دي ارزکارکی طالبان سره اکثر سوالونو د نظام موجود د طالبانو په ولکه کې د غنځدي وختونو کې چې یو دوه کال کې یا دویم کال تقریبا وشول چې یو بل ډله هم نګړار کې را پیدا شوې ده او عمر سي د هم دي خبرو په ارتبا پاندې څنګه اشتاسو په اپیل کې د ونو کړل چې یان د نګړار ولایت نه موږ ماشالله ډیر وړونه هم درو انټر چارواکي زوروا کې زموږ چې د نګړار ولایت نه په خپلوا پلازمینه کې یم په افغانستان کې قبيله ویل کرسي باندې دوه یلته کار کوي خو په هم تر اندازي باندې کې زه فکر وکړم چې د دایښ شبکه ش او خو دوه کلې هم ساسې په خبردونم کې لکه چې په ننګرهار و ولایت کې فعالیت لري اته نه څه کې د لشي ولی ننګرهار دومره نام نه ده د خو لکه مخ کې خوري نګراري او پاکستان کې جغرافي موکته او ستراتیژي ولایت ده او بل د ټول دنیا د نړیوالو او د استخباراتي کړیو هم نګرار خوښ کړل دا چې نګرار کې هرالو بپېلېږي او نګرار کې رزدګي او تخکل چې دا چې موږ د همسایه سره ډېر اوګدا پولې لرو او ډېر اسانه وي کولای چې تګراتګو کې هغه مسایل چې په نګرار کې هغه یې په لیکول شي بلولت کېږي په لیکولې خوره په نګرار کې تقریبا د دوملم کال کې چې دایش رحمان تشولو دایش راغلو او دو دوی خپل فعالیت د مامن د رینه شروع کړ چې دا 19 سالي ده د مخالفی نو پلاس کې و طالبانو پلاس کې و د 19 سالي کې هميشه د نخ کال کې کله د پاکستان نغه ټډ بي پنوم باندې طالبانو راغلل به طالبان راغلل او دا غنروستا د داعش هغه ممرات کې خپل ول کې لاندې راوستل نو عمر صاحب به خن سره فکر کوي چې دا داعش همغه طالبانو کنه د بل ګروله چې راغلل د طالبان خپل ځای دي ن طالبان کله چې اول ټی ټی پی و ما مخه خپل خبرو کې اشاره وکړه چې په اوایلو کې ټی ټی پی راغله و چې ټی ټی پی هغه تنظیم دی هغه لده چې دوی د پاکستانی طالبان دي او همغه اوس په داعش باندې بدل شو دا مغه ټی ټی پی ده چې د مخکې ټی ټی پی کومندانانو و وسه غټول پټول د داعش کومنن کومندانان دي او د نظام د پاره یو یو غاردو شاله دل هغه د صرف نمونه تبدیلي کی تی ټی پی او په سې طالب څه وځای شته بس درې وړو اصلي هدفم دغه دی چې ځخلو کوراسي ولسي خلکو ته زورونه ورکي یا مشکلات او پیدا کی او هم د نظام ته یو غټ غوخ جوړ کی په لومړی سې بده اوس راځو چې فی الحال اوس په ننګرهار ولایت کې د پهنه برخه څنګه لیدل کېږي دغه ترڅو صحیح برخه کې څومره کار شوي دی خوري دا چې کمزې کې چې حالت خرابې تاسو خپل پدې خپوېږئ چې ننګر وضعیت خو وضعیت نه لري خو سوالي خو مانه شاید ډېرې خوندې هم تړل شي او سی هم ډېرې بس وزيده لري هم ډېرې دا سه حالت کې وی چې آل د بخلاص په همې پرانسلشي وی خو زده کوو چې دا ير نه نشي کولای چې آل تلار شي خو زده دوام ورکړي خو په خار کې خو به یو هم تر اندازي پورې امنیت خو خوي کنه دا وخت چې په په خار کې اوس نه ځان دازه حالت خدي خو به هم خندې ځکه چې تاسو هميشه د دې خبرو شاید حال بوسته غرسنې هميشه یادوري کوي چې نګرار تقریبا هغه او ماوریتونه یاد و, و حاوزي دي دکیم اکثره وختونه کې چې همجوار ماوریتونه چې هغه د مول خالص فامیلې دشه په ګم ماوریت ته ووم سرخو دي اندغه سید بیسود دي هغه میشاد د طالبانو د ګوښ سره مختی <تصفح> او په خر کې هم اکثره وختونه کې د نګران ځنی سیاسي مافیه کوي چې هغه حاکم دي یا غوي هم هغه زوروا کې چارواک چې په نظام کې موجود دي یا غوي د دولسوند دو پر هم یو ګوښ جوړ شوی د نظام پر هم ګوښته دا چې دوی هميشه د نظام د نړیوال اکثره او uh -huh. کل سعبان چې په پارلمان کې مونږ مونږه ستازي دي دوی زمونې سلام د دوی د خلینو د ننګرهار د ولسونو غاغوانو وريدلو <applause> لکه څنګه چې خوري په ننګرهار کې ډېر او د ولسوالۍ 1400 واري तालिبانو په ولکه کې نو هغه هم زموږ ولسونه دي هلتهم زموږ ولسونه <applause> جوړ کي <كي>. هیڅ <applause> کلم دوی د دغه ولسونو غاک په دلته پورته نه کول او کاغه <applause> د معرفه برخه کې تاسو باور وکړئ چې من خالي معرف لرو دا سي معرف په ولسوالۍ کې موجود دي چې زمون اوناسته به کې معرفته او معلومات خالي خوندې دي او خالي استادان هم ډېر زیات موجود دي چې په اکثر پارسو سره سالي کې ناملو کې د 19 غو مخاطبې یا غلسي مکمل بندشي ويدي اول ته څوک په د 19 دا څوک درس نشي ورکوله او استادان هم په مشکلات کې خو دوی تر څو پر دغه غږ په نظام کې په کابل کې اوچت نه کړو چې ادري لپاره ولاره حل پیدا کې اندغه څه یې ورک هم خوري دغه څه مثال موجود دي چې موږ په اکثر په پا دیشپاره 30 کلونو کې د انکشافي کارونه هیڅ یو کار نه لیدل کېږي کاغه صرف د موږ یو کلینیک موجود دي موږ ډاکټر موجود دي خوغه سہولیتونه هغه شائن چې هغه د ورده 30 کلونو د 30 نو د بکاپ خاطر باندې چې حالت موجودي هغه سہولیتونه هم نشته انده څوک د معرف بخته ورمنګ پاکسر ور سوالي کې مسلکی استاد نه لرو مسلکی هغه نه لرو نو دا یوهه ستونزه ده چې په ننګرهار کې موجود ده او دغه ننګرهار استاد په مرکز کې وچت نه کړو متاسفانه اکثره دوی د خپل شخصي ګټو ګټو ته ترجیح ورکړي دا هغې ملي ګټي چې هغه دوی د بخولاندې کړې دي و ځکه د خوري په ننګرهار کې لکه دغه برق موجود تاسو غوړئ د ننګرهار ولوسنه په دغه یې سي ګر مو یو کې اتی ا گرمي هم وڅلوي خاطر څلويخ ډیګری سنتيګریټ د پنځه کال کیږي شپږ کال کیږي چې دوی د نګر د ولوسونو غوچت نه کړو هلال کې مونږ تاسو کتل بامیان خلک راو چشل بامیان استازي چې هغه خپل هغه شخصي ګټه ترجیح ونه کړله ملي ګټه ترجیح کړله په مرکز کې د مرکز باندې فشار راوډ 200 میگاواټه برق دوی بامیانو ته ورکو چې هغه یو بامیان په لحاظ د نفوس او کم د پن پن په هغه دې چې هغه هم راضي دی هغه کومه خو تاسو فاران نن مونږ پېڼګرار کې ټول ورک دښمن مها واټا برکلر یاندای وغټه بدبختی عمر صاحب د ټول 119 په بیل, بیل خبرې کوي خو کراس د ته چې کوم د کوم ولست تاسېات کوي دا خپل ولست له دولت سره سم سره کېده شکمنو کاسانو په لیدو سره یه هم شکمن مواد په لیدو سره د ټونل دی چې دولت یه هم امنیتي ځوكونه تر پور ورکی خو لري دلته د ولست او د دولت ترمن فاصله واټن پیدا شوې ده دا چې د دولت هم د ولستون ته د ولست پر سترګې کټلې هغه دولت مشکلات نه دی حل کړی نو ولوس هم د دوی نه لریشه وې او ولوس وس هم د طالبانو په انحصار کې ده تاسو باور وکړئ په دې 19 سالای کې چې د نظام سره صرف د تامن صرف تعمیر او چړدیوالي ساتي نظام هله د انکشافي قانوننه کې حالت د معرف خوند زن سره مخ شوی دی د 19 سالای دی تر اوسه پورې چې د غي 19 سالای تا اثر کړو هم نه دی پخ شوی نو د معلوماتي دا څه چې دولت په 19 سالای کې حکومیت نړۍ او ولسمه د بلچا سره دی ولسمه د مخالفینو په لاس کې دی د مخالفینو په ولکه کې دی دا چې دوی خپل د په نظام کې د حق قانون حاکمیت صرف د غریب لپاره قانون جوړ شوی شو دی او قانون هميشه په غریب تطبیق شوی دی قانون په چارواکي په مافیایی کړبانې او سیاستون باندې ناملکی دی د مونږ تاسو په انګراف کې دی بیلګې په دې باندې هم مرسی وبو چې تاسو ته مځداغي تر څنګه نورې کمیداري چيلي همدا شند والي سياب محترم او اقوانند نمونی د ننګرهار شو د دې ترمن څومره هم غیشته دوه سر تاسو دغه سنځه شریکه کړي دوی خبر د دې سنځه نه دوی تر اوسه د حل لپاره څکړې نه دي کړي څنګه خوره دا چې تقریبا یو یونیم کال وشو چې ننګرهار نوی والي ننګرهار راغله ده من هميشه د غستونز د والي سي ابسره شریك کړي دي <تصفح> او کمانډان دی امنه تقریبا د 15 میاشو شینګرا تر اغل له یو خه مسلکي جنرال د ټکړه زړه ورسړې ده دا چې ټول اداري د مافیای کړيو په نحصار کړي دي او هم په دې باندې توانیدلی چې هغه ان histone دغه دغه کړئ ماته کی یا دغه کړئ په وړاندې ودرېږي والسیاب هم تقریبا ز د والسیاب او چې په نګرار کې د فساد موضوع دا چې موږ د والسیاب سره اکثره د فساد موضوعات شریک کړي دي خو اکثره موږ یوي هغه یوري خو د عمل جامعه تر اوسه پرېدغه مسایل تشوونه وختله موږ بلان وخت تقریبا اننه د وافت مخ کې په تورخم کې د موږ د نګرار د ولایتي شورا یو واستازي چې مرستيال دي په لار کې د فصاد غوږی او چل ملیون افغانۍ په یو ورځ کې په تورخم په تورخم ګمرک او تورخم کې مثاره کې کی فصاد کیږي کی دا څوک دی د دغه سي اشخاص او خړېو نو موږ اندګا نه چاته ناشتي اوای کی د مې خبرو په ارتباط باندې نو څنګه وس په یعنی په دې ارتباط باندې څوزل یا نه نګر هارد وضعیت د خواله لپاره یم د ډیرې پروژو د لیدل لپاره ولسم شر هم څوزل <سؤال> سفر درلود نو څنګه تاسو د حالات د حالات <سؤال> سره په خو سره تاسو مخېږي تاسو سره شریک نه مو کړل دا چې الت تاسو مې چې مخې کړې هم شې دغه ترڅنګ ډیرې په ګمرکاتو کې اوسګه نوري د یوسف 160 لری اوس په دې ارتباط دا چې تاسو هغه والي نوري یم نور کومه چې دغه تاسو سره مخې نلري مشر ستر تاسو دا خبره شریک کړل دا غوښته ستاسو په دفتر کې شو ویل خو رنګ منګه چره ننګره تار جمهور د 2 ل راغله او د 2 ل ناسته کې منګه جمهورتا د ننګره وضعیت په اړه کې פול مسایل د ریجمور سره شریک کړي د اجرایه رئیس تر هم شریک کړي هتا ته تر دې پورې چې ریجمور ځان سره نوټ هم واخلې متاسفه نه نه پویږو چې نه ریجمور هم د انحصار لاندې دغه څه کړي د انحصار لاندې وخخاري دا سي یا ریجمور شریک دغه څه اشخاص سره کښی شریک نه ول د ننګرار په وزید باندې ریجمور جدي پریکړه نکي دا چې داس اشخاص په پننګرار ملکیو نظامی دارو کې موجود دي چې د کرزي د ادارې نتروسا پوري د 19 ولان دي اغه 19 ولان دي چې اغه مطلق وسواد دي اغه سي اداري رئیسان دي چې تروسا پوري د 12 کلک کې چې حاكم پات <تصفح> پا شوی دي دغه سي په نظامی برخو کې کومندانان دي چې د ورور سالای کومندانان چې تروسا پوري اغه دیوی ورور سالای نه بل ورسای ته تل دي خو خوشوي نه دي هغه ټول موارد چې موږ ریجمور ته ورکړي دي ریجمور په دې باندې تروسا پوري پریکړه دندکه ایمه هم ولسنو د داشک پیدا په دې چې خکاري داسې چې رای جمهور هم د دوی د فشار لاندې دی او رای جمهور نشي کولای چې دا جدي پریکړه وکړي ک کومه د ترخم فساله کوم خپله خبرتیا راو وړي چې دوی ورځي شلم الافغاني د ننګره دغه د ترخم سرحدي پولیس کمیساری د دوی په ورځي فساد کوي او د دې مستند ویډیوګانې موجود دي د خلکو غږونه موجود دي رای جمهور ته ورځ دلته دل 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 موجود رسنوي د لارې تاسو لټريقه موږ دوی سره شریک کړي خو تر اوسه په دغه مسایلو کې هیڅ لمنده ولڅوي دا صحکاري چې مرکزی نظام هم د دوی د انحصار لنده او بیا دا صحکاري چې دغه د پنځو کسانو دغه پنځه خړی حکومت ته او دغه خړی حاکم دي او نور دلته د غریب د د درد د واقعینه بله او مشر صاحب د ننګرهار د خلکو استاد ډیرای په څو ورځو کې په دې باندې د خبره تایید کړي چې د ننګرهار نه غلط راپورونه مرکز سره رسیدي په خصوص د تورې پور په حق لږی چې ولکېګي چې دا د دوایش داشو چې دا مونږ ته خپل ولکېلانه راوښیل دا او نه ته ځو کنه چې نه د زموږ د ولکېلانه د تاسو په ډېر معلومات لري چې وسخه تورې پور نشته ورولکېلانه څوک په هغه کې مشتون لري خروج یو خبره څنګه موږ اشاره وکوم په دې خپيږي چې جنگ, <تصفح> جنگ, جنگ پر دی <تصفح> پا دی او جنگ نړیوال دی جنگ استخباراتي استخباراتی کړی پر مختبي دا چې زه هم د خګانو د سیمه اوس دین کایما او د ننګره راستازایما د نن دوه کلمه کې چې دایش راضی او د ننګره راستازای چې په پارلمان کې زمونږه استاذ دي او درولسون استاذي ځانته ولوسون استاذي هم وي دوی هميشه د دو شخصي ګټو په خاطر بنېغه غوچت کړي تاسو کيادي ګين نه وي نیم کال مخکې د ننګره د ولسي جرګې چې هغه وخت کې د ولسي جرګې ماوین مرستي ال هغه ځنې اسناد شواحد پیدا کړل چې موږ په نظام باندې شواحد لرو چې دغه داس فروجه د دا نظام دا او د کيزني کسان داسې خپل دي چې دا فروجه پرمختبي خو کله چې د نظام بانيغه فشار راوړو او نظام دې ته کایل شو چې هغه سره جوړ جاړې وو کی او دا هغه هغه سره ماموله وو کی او هغه سره ماموله وشوله کله <تصفح> چې ماموله شو د 1980 کوټونه وله داس چپلار درېزلې په دې کال کې چپلار درېزلې دایشه نه ونیول او درېزلې به تامنيتی کوو د د د دایښت تخ تخ تخخ لیکلو یو د دقیق کلمه په څیر چې بیرته دایښ نشي زرازمنده موضوع ته واړم چې ار مکمل بحث په وکم اکل چې دوی پچراګام تر ازي پچراګام هم نسي نو هغه چارواکي یو ځل بیا نظام تر فشار لاندې ناسي ورانی سي چې زري کړي د سيدي چې پر دی پال دي او د بل چاري پارکي هغه ستادي چې په مونږ پالم من کېره متاسفه نه ټولنه خوزن اشخاص داسې دي چې بل چا د لپاره کار کوي د بلو کړوی د لپاره کار کوي صرف د شخصي ګټو په خاطر باندې کار کوي د کله چې غوچت کړي نظام د پيشاله لري واستې بے معاملې کوي دا معاملې جوړي دي او د همسه د خپل شخصي ګټو په خاطر باندې نظام سره معاملې کوي تاسوف نن نه تقریبا شپږ میاشي مخ کې پچراګام ته دایشر راغلو او کله چې پچته دایشر راغلو د پچیرو ولوسنو ډیر زیاته قرباني وکړه او ډیر زیاته میلان وکړه دا او قرباني تمنګ سلام هغه ری د دایښ په وړاندې وژنګېدل د نظام ترڅنګ او دایښ تېماتي ورکړه او دایښ تک د لاړو بیا وېته د د د افغانستان کې تا یو زل بیا وته وایندلو چې هغه چپلار تراشي او چپلار ونیول او چپلار نور سادو راغله تورې بوډې تا تورهونه دا چې دلته ځنې اشخاص لکه مخکې خپل خبرو کې یاداوري وکړه هميشه د ولوسنود پسترو کې خاورې شندلې او هميشه نظام تر فشار لاندې راوستره او هغه آخر کې یو معاملې په دې معاملې سره کړی ماډل جوړومره کړې ده دې کلېچ تورې بډه نيسي بیا یو ځل دا وڅتشوله همغه کسان چې مخکي هم غواخوني کول نظام ته کچېتا د خلک مرکز په دې کې تصمیم نيسي او تصمیم کولې شي تصمیم نيسي الانکه دا مطلق دروغ دی او هیڅ کلم تصمیم نشي نیولې هغه کړي دي چې د دایښ او د دا طالب نه پننګلار کې ډېر خطرناک دیلې دي اغه مې فې سياسي کړې چې دایښ نظام تدونه غوښنه لکه څونه غوښتي دغه کړې دي دوه هميشه دغه خلکو ته کمپاین نه کړې دي او ځنې رسنې هم پدې کې دغه شغل چې غوړې چې دوی یو رقم کمپاین نه یو ډال باندې کمپاین وکړي خوري تورابورا مطلق د نظام په ولکا کې ده <ملا> پرونچه دوی همتلیو هغه مازه پډېره احترام سره چې فیسبوکی اطلان مونږ ډیر زیات په نګړار کې لرو بس یو صاحی تزي فیسبوک استعمالي یا سلفي وکاغي یا هغه تزي چې مونږ غواکې د ولوسونو سره نږدې یو ولوسونو تر تر مونږ تاسو باور وکي توره بوړه د ير لس کال ورستا د حکومت په ولکا کې راغله تورابوره د لاس کالاکي چی د مخالفینو سره وا خو هیڅ خبر نه وای آی اپنګلار کې صرف تورابوره موجوده د تورابوره ساحه د سپنګر لمن دا او دا ټوله من مناتقي غريزي مناتقي دی او زنګلونه دي د پوخانه هم د طالبانو په ولکه کې وایز غواخنو دا چې نن د ایس راځي دوته غواخ کاری زکه دوه شخصي ګټي پکې موجود دي دوی پر دو دی فروجي پر مختبي او دوی همیشا د پردیو خلکو د لپاره خدمتونه کړې د پردیو د ګټو په خاطر باندې خپل لوسونه قرباني کړې دي او دا هم پرونه مو شله چې صرف تاسو باور وکړئ خوري تاسو د میډیا دلته تاسو دا تعقیب کړئ پرون د زرونه تر 15 لسو موټره پرون هګام ته تلوي پچاګم نو دا تقریبا چې 201 سیلاب کلوردو چې زون سیلاب مرکز دی دوی تقریبا په ودود د پینس اورنجری او دغه سیتسونه دوی بزان سره سربازان بولی د روجې پمیش کې دغه نورستا جناب والي صاحب هم لاړو د ولایتي شورا زن استاد چې دوی هميشه په دغسې مسایلو کې غږ چیکړه دی چې وروسونه مشکل لري کولوسونه مشکل لري زه یو خبره ته اشاره کول وړم هغه استاد چې د لنګر په پارلمان کې دي چې هغه د عامه غولسوالي مربوطه استازي ده چې هغه د هصارت ته د لس کاله د خپل غولسوالي غوچت نکړو ایا دا د خپل رسونه نه لري نن چې د سره یو دا فکر پیدا شوی چې دایښ ور فروجه ده او دایښ ولوبل او دا غوچتې دا سوباورو کې د یار لسکا لکی یغه د خپل د ولوسوالي او د خپل د ولوسونو غوچات نه کړلو او نن یو زلبیا چې دایښ و فروجا دغه د نظارت لپاره دوی پرون دول سوا اراده موټر به ولوي بی. او دول صرف لاړل ساحه ته حتی د جنگا د اول خته هم نه وتلی داخله کوي ولته فیسبوک اکونه واخل پغړه کې ماشینه چولې ته دولس د دول سره ځان شریکه ولغړی دولس, دولس په درد وکه یو کنه ولست مشکل جوړه تاسو باورو کې پرون د پغړه کې ماشینه چولې <متحدث> او دا د ورستمنس کناسونولس به د خلکو په وړاندې څخلت کزاوت کړي bale mrse بوځي د راځو چې د زینو راپور نه پاس فل کیږي چې په ننګرهار کې سقاله ته ټولو زیات یعنی د کوکنارو کرکی له زیاته شویبه او ولدي دي مخنیبه یعنی د خپل کوکنار یا هم د کم مقدرته کې چې د هغه ست چې تر ډیره پرې زمنګ زونار نه ډیره بدبختي سره مخ کړي مخکړي دي یا هم زمنګ هواد ډیره سن سره مخ کړي ته تر دې ته مو ول په ننګرهار ولایت کې د مخند نیول کیږي خوره ما په پورو خبر کې مخکې اشاره وکړه چې د ننګرهار شپږ و لسوالۍ د نظام د مخالفینو په ولکه کې دي چې هغه عبارت د طالبان نه دي او طالبان په ورسوالۍ کې حاکم دي د نظام سره سره د د ورسوالۍ چارديوالي ده او عملته دوی په چارديوالي کې د نخپل چارديوالي ساتي خپل چار اتمیر ساتي نور هرڅه د نژاد د مخالفینو سړي مخالفین څخلو واري د خپل شخصي ګټو په خاطر باندې استعماليږي او دا خښ کار خبره ده چې د ورځ نتربلی دنګدار کې امنيت وضع هم خرابه شويده او د مواد مخادرو کرکله هم زیاته شويده او اندغه سي اشخاص لکه تاسو چې اشاره وکړه چې ول زیات شو زنه خلک زنه اشخاص داسدي چې د کې داخلي او د خپل شخصي ګټو لپاره هم د کاروبار دی خو رې من تاسو د نظام زمو خپل نظام دی من د نظام یو برخه یو من خپل د نظام ترای ورکړي دا چې نظام هم کمزور دی قانون نشي په لیکوله دغه سي د ننګرار زنه استادې په کې داخلي ځکه <applause> چې دوی په وسې مثال درکول غوړم چې تر دې پولیس هميشه د ولوسونو د خاوری د ساتلو لپاره قرباني ورکي نو بلخره د دې مخه به سوق ونیسي نو مرکزی حکومت ډیر کمزور دی نشي کولی ځکه موږ همیش په با مرکز بنګه کړی چې دغه سی مفسدو اشخاص او یا مس هغه اشخاص نظام ته غوښ جوړ شوې دي چې دې مخني ویو کې يا دوی د مهار کولو لپاره قانون پله کې خو متاسفانه تر اوسه پورې مرکزی نظام هم د دوی په خلاف هیڅ اقدام نه دی کړی او یم په نظر باندې دوی عاجز دي دغه مسایل نه يا خو خارې داسې چې دوی هم دغه مسایلو کې حقیل دي او کني نو ولې دوی په خلاف باندې اقدام نه کوي چې دیا نسکاله دغه حاکم یې کړی په نګړار کې درې کړی یا ترور کړی په نګړار باندې حاکم دي دا د دا دایښ دا نه او د طالب نزيت غوښتي ولسم ته جوړ شوی دی بله مرشد څنګه تاسو مخابره کې مشرعه تو پلسيال ته هم وللس نور په تنګ راغلی ده او مرکزی حکومتیا هم د وللس استاد دی غو غغ ناوري نو بل اخر که چیر د غغ واقعا هم وانه ر دلسي حالته بده وللس غوي بت څوخه نور يعني د هم شنه چې حکومت خبرګو بدله ده هم شنه چې غوي لار مخالفینو سره یو ځای سياسات څنګه هم حکومت اردو چې منګالتلروه هم کوم سرحد پولیس دي د غوي څومره وسلې لري څومره تجهیزات وبن سنبال دي او کنا څنګه چې تاسو مخکې ویلې یوازې پوسټه او مخله پوسټه ساتل سي. خوري زه راځم دغه موضوع ته چې دا یو لوی غټ غوخته او تقریبا د ننګرهار اړيف سره د خاورو د مخالفینو پلاس کړه نو تاسو فکر کوئ چې د خاورو د مخالفینو سره د خاورو خلک بوندو مخالفینو پلاس کړه ځکه دا غوته نه سهاله دي دولت سره سره د ننګرهار یووازي خر او 15pkg ولسوالي د نظام سره پاتې دي هوا <applause> ماغه ولوسونه دي چې نظام سره همکاري هم کوي د اغه ولسوالي چې مخالفینو پلاس کړي د اغه د نظام سره همکاري ځکني شوې چې هلته حاکمیت د طالبانو دي محاکم د طالبانو دي قزاوی د طالبان د اغه یهدغس اشخاص په خلاف جدي خبرګون خيي هتا ترې پونې چې گاخونه او ته د مرګ گاخونه او ته کیږي خو رې بل موجود دي منګه هميشه د امنیتي کواوي چې د وطن د ساتنې په خاطر باندې قربانانی ورکړي او سربازان مو قربانين شول شهيدان شول هميشه دوی قرباني ورکړه خو پراس کې هغه خلک هغه اشخاص چې پراس کې دی آه یاد د خمودریت نه لري یا نشي کولای چې خمودریت او سي په لا مين ستروړي او دا هغه اشخاص و فساد تخهيل خلک دي دا سباور وکيچه د ننګرهار د سرحدي لیوا ته پنځه و کنده ک پراتي دي په لغمان کونړ او ننګرهار کې <تصفح> پنځه کنده کې په ننګرهار کې پراتي دي او دغه پنځه کنده د یو خاص کړي پوريترلل شوی خلک دي او د ولسی جرګي د یواستا دي پوريترلل خلک دي او د ولسی جرګي دغه اشخاص چې واسي کومندنان دي <تصفح> مسلکه هم نه دي دوی باډي گاټان وو سراوړي په په غټو کومنداني چوکي باندې کنيول دي صرف دوی باید د ولس د خاوري ساتنې مخاطب دولسته یوخه ژوند د هوسا ژوند راوصلو په خاطر باندې بایدکارو کې د کچا د فساد دغه خلک لیو هميشه د غفسات کوي ترڅو پر ځانو ساتي او خپل بازارانو ساتي bale yamar se baqian che dawlat da haq sara zulm ka wle zak che da kam astaz che mung po parliament ki larudi amad da khalku darai par asas bandi parliament ta laramundlida khuda chinandwi da khalku da haq sara jafa ka wi no waqian che loyis ta da loyi khiyanat che dawi dawlat sara ka wi kede che potola ki wi ham po russe ki yo khuda chi stasi mwdandi z markazi hukumat ta da daqi dar sang da rus nastasi ghtalasada دمرکزي حکومت نه مختنضره چې عزت ته زر دغه سي خړای مهار کی کاه یا نن دغه خړای مهار نشي خو دې نه خواستا ننګرار کې بيوغړ نوورین وګوریتاس زکه ولست د مشکلات سره کېل دا دی زه د پرونو چې دوی دغه فیسبوکی اطلان چې دوی د تورې وړه صحته تلوي ما وغوښته نه دي امنیتي اورګان دا وادینو نه دا, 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 دا و چاغه مسران چې پرونتلی و ولې د خپل دولت سره پاتې نشواله تدوباید یو کمس کم یو لس ورځې خپل لسونو سره پاتې و چې د لسونو درد کتلوي به چې کله دوی رازي د ننګرهار د پارلمان هغه شخصه چې غواړي شخصي ملیشا جوړه کی د دغه مسایل لپاره چې خپل شخصي ګټې پکې دوی خوندي وساتي حالتای یو پروند د ننګرهار د والی په مخ پوړان دی یو فزیکی برخو هم شوه چې متاسفانه د ننګرهار والی هم په دې کې اقدام ونکلو او چپات شول غلې پات شول چې د ننګ د مرکز زکه ولسوال د د ولسوالي کې ولسوال د والی استادې د رجمر استادې حغله د ننګرهار یو لنډغر د د پارلمان استادې په ولوسوال سره فزیکي برخوړ کوزه د ولوسوال جورت ځایمه او هغه ته دغه راپورته میرانه دغه په خوران د کړې و د دواله وخت نه دا هم کوم چې د دغه سیاشخاص او ماهرول لپاره قانون تطبیق کوي چې ته یانن والی هم په دې کې پاتې راځي نو تاسو د خپل یوختن رسده د ننګرار ولوسونه په دې باندې به تصمیم ونیږي چې خپل د حق خپل د د حق خپل د خاطر باندې کې دې چې ځنې ولوسوالي د د د د مشكلات را هم مواجه کی او دې غوړ چې دغه سي مسایل تاله مون و هي او په ولوسونه کې مشكلات را پیدا کی صرف د خپل شخصی یا هدف په خاطر باندې چې هغه غواړي په دغه سي ولوسوالوي چې شخصی ملشي راوستي کی او ولوسونه د سبا یو گاغ جوړ کی ولوسونه د ته چاته اجازه نه ورکي ولوسونه ویختی هغه ولوسوالوي چې امنیت ډاډمن امنیت لري ولوسونه س کلم دغه سي کړه یو تر انسان لا نه نفقه کوي bale ajmal urd nangarah dawlati shura gna nare man nachraglai khabarawane ta khur wadan shurausi tasna me jo jahan man salamatusi to sanuzuland shanda mahlo دا څنګه بیا هم په خیر غللی ماسور برخه ده چې فکلاسي شهرزاد به تاسو دروړند کې خلاص سلامونه سر بخیر من ژوندۍ سه تاسو هم سحر بخیر و یا سلام علیکم درنولیدونکو سحر مابخیر دلونو زيده کابل چاپی رسانه را سره دی مهمو مطالب او مسائل ته ل خپل ملبس سره لاند کتنوم لرو بل نو ور کړی دا سیشن کې محترم آغا محمد قریشی تسرب میشي قریشی سحر مابخیر ډیر مننه تاسو مستری میسه ژوندۍ سي په بل کباره شته وې ساره نه دا مهم مطلب را وا خلو چی عبدالكريم خرم ویلدی حکومت د امریکا په حمایت د دیموکراسي لمزه وړي د تر څنګه راخسي مظاهره او اعتراضونه د خلکو حق دی په چودون او اورد زو د مت نووشل د دیموکراسي وشل دي د دې ترڅنګ راخزي چې امریکا غواړي افغانستان د ترورستانو په اړه بدل کړي د همدی لپاره بي قانوني حاکموي اساس نظر بروخ لوقري سي دغه ورستوي مظاهرو توډخمو وتل وته خموله قبلته په کتو سره چې پر سركون ملګول کیږي خپل ولستې ډيري ستونزي پیدا کړي دي د غلطه دیموکراسي رښتیا حکومت ترخولاندګ کړي دا یهم هغه متريزونه چې خلکو د ستونزي پیدا کړي دي اساس نظر پر اخلو ډیر مننه تاسو ګورئ د ملي اوالي حکومت دوه کسانو په خپل منځولو کې د امریکا په منځګړیتوب په دي خاطر باندې داسيو حکومت جوړ کړ چې لومړی ورځ اساسي قانون ترپښولای نیسو یو کس لغرب متفکر هوشيار او په اقتصادي او انسان پهنه کې ډیر لوډیز د کړکون کې انسان ده. چیاغه پټولیز ته په افغانستان کې او په نړۍ په aksary کې هوادونه کې منل سویدي مشتاق شاهیدی چې همداسړی تقریبا یو نیم کال ورانه چې کله د امریکا کانګریس د امریکا په کانګریس کې هله تر ډیر مهم د امریکا سیاستوال ولاړیږي د د هرکلی لپاره لاسونه پرکې دي تا ورته په نزار شورا او شمالي ټلواله کې د ټولو نور لوبغاړو او سیاستوالو ترڅنګ ډاکټر عبد الله عبد الله کاسته چې د حقوقي په نسبت هم پر دیموکرəsi معتقد دی او هم د حقوقي تڅنګ جهاندیدا او په نړی کی ګرځدلای کی کاسته دی د دوی کسانو چې د ملي والی حکومت جوړ کړ د توبې خبره ده چې دا د یو ضرورت په اساس باندې هغه د سرو او زرغونو سرغونو کې هیڅ خسته سپیادې چې د ټایپ کابل کې و وسلی راپورټوکول او بیرته بلاخره د وسلو موزور راپورټ کیږي د سول ګوري د دوړه کسان پر دیموکرəsi معتقد دی علاغی دیموکراتي ته ډیرجمندي دی. پر دوی له کلو باندې څه خام یو انتقاد دا کیږي چې د اسلامي نظام په نسبت باندې دی دی دیموکراتي ته ډیر ترجیح ورکړي د مثال په توګه د اساسي قانون سره ماده وایي چې یعنی حکمت از حکمت از ان مردم است حاله دا چې په اسلام په مبارک دین کې بسم الله الرحمن الرحیم الحکم لله یعنی نظام یا حاکمیت از ان خدای جل جلاله خواسته یعنی په ټولیز توګه مشتاق فکر وکړو په وسنی نظام کې دیموکراسي ته نظام ډیر جمن دی, دی. اوس مهمه خبره دلته دا چې خلک تظاهرات کوي لارینونه کوي او پرنظام باندې فشار ورې باید د قانون په چوکاټ کې فساله ییزل ورته راوړي ځې مثال درته وایم کله چې د اسلامي حزب مشر کابل تراغی او هغه بیا د میرمنو او ځوانانو مشرانو په منځ کې یو غونډه جوړ کړل هغه غونډه کې دوی دومره دیموکراسي تجمعټیا وشودل چې یو وسه یوازنې اسلامي حزب چې هم میرمني ور دعوت کړي او هم په ځمکه کې د خپل حغ مخالفینو چې پرون د په کابل کې پر دوی راکټونو ورول دا وی انزورون ته هیڅ لاس ور نه دی ته دیموکراسي وای خو ګریښتیا مو کومه دیموکراسي ته پراس کې د حکومت لړفوري چارو کې دیموکراسي ترجمن خلکو وسي مې وای د یو شمیر کړو لوري پر دوه باندې تور پور کېږي چې کوه کې دیموکراسي دوی تر په خو لاند کړی هم د امریکا حمایت تر لاس کړی د عدالت تاریخ ته هم خلکو باندې حکومت کې وستا سو نظر پرافلو خو د خرم صاحب نظر د خپل شخصي نظر دی زه د دوی نظر دو ته احترام نه روم خو په ټوله زته لا ريون کوونکې دوا ډلې وای شه یو د مدني ټولونو واستازي ځوانان او مهم کسانو تاسو خلیل روفي د مدني ټولونو د کنگري منتخب مشر دا دا دی داغه صدرې پدرام خپل لاسونو دغه ګاردن خپل لاسونو باندې ورته سری په دې خاطر باندې چې خلیل روفي د دوی قومي سمتي سیاسي هدف نور سره پلی کی لومړی ورځ ولې د لاريون بحراني سو په دې خاطر بحراني سو چی دغه سې کړوي د دوی منځ ته ځان ورويستي او بل اخر دغه ستزه راته پیش کړل خپل د سالیم زدیار ډیر ما سق اسناد شي چې د سړی حڅه کول چې نور لاريون کوونکی د پولیسو تهوهین د پولیسو پاندی د ډبر د ورولس خو غرځي بس په دغه سي یو حساس حالت کې بل اخر د شهیدیږي اوس مهمه خبره دلته ده چې لاريون د هر افغان حق دی خو غیر مصالح لاريون نن ورځ چې یو څوک راولایږي ارکت د توپکس سره د توپنچې سره او په بټونو کې د وسلو سره یو ځای ارکت ننوزي یا پولیس ولې پولیس شهیدي دا او هغه وطن جار چې پرون په پر ټانکیا ارکت ننوتې د دوه تر مابینځي توفیر نستا یعنی اساسي هدف دلته دا دی چې تاسو غو په غربي وادونه کې هم چې کله عم خلک را ولاديږي په خوشنط باندې لاس پورې کوي پولیس او حکومتونه د حقوي د سرکوب کولو لپاره او لري کولو لپاره لوستلې څخه کار اخلي له زور څخه کار اخلي او بوسه کار اخلي په دنجړي پاکستان کې تسنوینی چې په هر یو دوه کلونو کې چې لا رونیونه کوي دوی بیا وشکن غاز ور باندې پاشي زه یو ډیر شم مثال درته وایم په 2001 کال کې چې کل د پرسر م مسجد باندې پر لال مسجد باندې په اسلام آباد کې پولیس وو د پاکستان پوز چا پاور ور وله ور وله په دې خاطر چې د ځینو د دې مدرسې د ځینو طالبان سره وسلي ور سره د دغه وسلو او دغه د مقامت چبل ورس د افغان حکومت سره دی لارین کوونکو کړه یو هغه یو تو پير نه لری همغه مدرسه په همغه مدرسه کې میرمنې په همغه مدرسه کې طالبان ټول د پاکستان نظام وځه کوکرې سپډيره په کورا په کورد نه باندې اندونه د دې حکومت باندې وکه هم د الحمدل الله ملې دي چې کوه اک دوی پر امریکا باندې پر نړیوال باندې تکیه کړی دا هغه څه چا غوي ورته وي د هغه په دستور باندې دوی په افغانستان کې خپل قانون مخې ته وړي چې دغه په برخې کې ډیرې غ قانون هم خپلوي حکومت تر په خولانه کړی دی داس په معنی کله چې خپل دغه سیل ورپټي چارباکي قوانين ترپخو لاندې کوي بیا خپل د حکومت لاډاني نه هم پر حکومت باندې نيمک کوي فکر کوي دوی کومو مخالفه راکړيږي مخه تاسو یاده ونومکړئ چې د هر چا خپل شخصي نظر دی ولې دلته زیاتره کسان چې په نظام کې دخیل کسان دي بیا هم پر نظام باندې نيمک کوي هو یو د پنځم ستون خبره او بل د امریکا او د حکومت د جمنتي خبره ده په دې کې هیڅ شک نشته چې افغان حکومت ډيري نیمګړتیا ویلري په افغان حکومت کې ستونزې دي او د افغان حکومت د ستونزې په سالم انتقاد او پر با غوي باندې پر با سالم فشار او با تدبیق باندې هلیږي مش هیڅ کله نسکاله شي په ټوپک باندې په زور باندې یا په غیر متمدن والی باندې د مشکلات حال کوي یو خبر بل مهمه خبر دا ده چې دغه کسان چې ورته خبري کوي چې غنی حکومت د امریکا مسائل تدیرج مندینو دی پر لارونکو اون کې بریډ وکړي اوس خبره دا ده چې د دیموکراسي ته نه نو ورځ ناری وهې دیموکراسي کوم ځای غوړه د غرب بیا په دې د ملت ته تاتراوري ته تا پلی کوي خپل ارزښتونه د پرپريشی دی د دیموکراسي په نام باندې سل معاملې کوي همدا خلک د امر الله صالح په شمول باندې بل هر څوک چې خلق تدخلق قومونه ته سپارښت لري چې چې ګونی تاسو کوم کتاب ولولې تاسو کوم کتاب مطالعه کړئ همدغه خلک څومره به فرهنګ خلک د دوی تر ټولو اساسي فرهنګ د امریکا سفارت یو غوښته وکړ تر کې ولې د کورس خیاو یو کال نه راوځي یعنی هدف دلته دی امر الله سالي سو کو خرطپرون پر پدی هیات کو د هي حکومت د کی جی بی روزلسوي یا د پخواني حکومتون روزلسوي افسر نو خوده همدې د امریکا حکومت رويسي د ملي امنیت مشر کوي تاسو د دفاع وزارت ولې د بون کانفرنس خورس د دفاع وزارت چاته ورکړل شو وزارت داخله وزارت امنيت ور نه کړی د دفاع وزارت په فهم تور نه کړی او لاغه خبرو سره چې ملي امري عبد الله صالح تور نه کړی یعنی پټولي زته هدف ده نه دی چې دیموکراتي د خپل کیږي هم دا دیموکراتي داخله کړو ورسره شونه نه لاندې کې د احمد شموسد تلین المانزنه ولي په ټوپکونو پر د زباني کېږي ولي په خوشي باندې کېږي ته خو به فرهنګي ده کایو څوک فرحنګ لري د یو چاتلندي په وير باندې ولمنځي په عبادتونو باندې ولمنځي په خیراتونو باندې ولمنځي خدای په خوشحالي باندې په سرودونو باندې او په دز باندې ولمنځي د فرحنګ هیڅ کله په افغاني غړي کې ځای نشي پیدا کولای او دا خلک د حکومت پر وړاندې باندې ملامت او هر لارین کوون کې شي سولې ځلانونکي مرستاسو مر سره یو <applause> لارین کو من ناره به شود وسو رسونه بل مهم مطلب دا چې د رويټرز خیره نقل کړي د امریکا په نوې <applause> ستراتیژي کې پر پاکستان د فشار لپاره د ری انتخابونو په پام پا پا کې لري په دې دغو فشارونو کې پر اسلام آباد د مرستو ځانډول او باندول د بي پلوټ الوته کو بریدون او د غیري ناتو متحد لړو دوي نه د پاکستان استیل شامل دي مدا چې مهم موضوع د قرېسې افتاخ نظر به هم پر وخت لوري ته هم د غدري ابعاد چې د فشار دالي په حيز په خپل پاکستان نه استعمال کې زم را کاوله شریکته هم پاکستان لیکتنی همکاري ته د افغانستان سره د اصول لپاره وحڅول شي غیر اخته همکار ورکه ک او ورنکړي بدله لاله تا سوبیا هم پڅ کې بوله د سوګری د وزراتم قانون په شاوخوا باندې کله کرځي چې حمید کرځي چې پاکستان ته تلري وهلته ل پرويز مشرف او د دوی د مشران سره په خبرو باندې پرويز پرويز مشرف د ټولو ډیپلوماټیکو اصولو د ماتولو په اساس باندې هغه مات کړل او بل اخره افغان ولسمشر کرځته ډیر توهین امیزه بدل فاز وکړول لا ما غپیل افغان ولسم شرکرځي او افغان چرواکی امریکا ته په دې ځالو دي دی چې تاسو پر پاکستان فشار راوړي چې پاکستان لغพลو ناروا او لغพลو ستونزو او د دې مشکلاتو څخه تیر شي تاسو ګورئ لهbonne conference خراورس ته ترداوسه پوری هر کله د پاکستان پر وړانډی باندې د فشار خبري سوی دي خصوصا په دې ورستوي چې د انویفونه هم سره چې کومه سره خلل ذات چاپ کړي خلل ذات په نومړي دوه هم او دریم سفر کو کې په ډیر ټینګار سره پر پاکستان باندې نیوکه کوي او یادونه کوي چې پاکستان باندې بایډ امریکا او نړيوال فشارونه راوړي وستونز دلته دلت دادا چې درې اساسي خبري دي یواساسه خبره دا د چي پسيما کې دري هوادونه د هند او افغانستان په شمول چې پاکستان هم شکريزي دا د امریکا ملګري دي ستراتيژیک ملګري دي په دې ستراتيژیکو ملګرو کې پسيما کې امریکا هیڅ ډول بدل نه لري بل پاکستان امریکا چې پسيما کې هر ډول اهداف پلی کې نه افغانستان د خپل زو په خاطر او نه هندستان د خپل ديموکراټیک استانسیا د ديموکراټیک دریس په خاطر باندې پلی کوي پس هند د خپل ديموکراسي او د خپل نظام د دن خرابیدو په خاطر باندې د امریکا هدف تلته پلی کوي افغانستان ضعیف دی پاکستان زایناستلند د خو یو اساسي خبره سول چی پاکستان د امریکا ستراتيژیک ملګری دی او په سیمه کې برډ ډیر وخت لپاره یو روسیا اوس د امریکا نو ادارې ته ډیر ومیدونه لیدل کېږي ویل کېږي چې واشنگتن په ډیرو کې د چپ سرحات باندې نو ویلی اوس دغه ستراتیژي کې چې نو می جوړیدون کړه او ویل کې چې په سرحات باندې دا معلومه چې د پاکستان خدای امریکا یې درته غوړي اوس خبره دا چې امریکا په دې ستراتیژي کې یوازې پر افغانستان او د افغانستان پر طالبانو او په افغانستان کې دنن پر جګړه باندې تمرکز وایې دوي پرون ل یو دم لکه څه ډیر ځواکونه په افغانستان کې درلودل یونیم لک ځواکونه ونه کړای سولې چې په افغانستان کې د اداري فساد پر وړاندې مبارزه وکړي یونیم لک ځواکونه ونه کړای سولې چې نشي توکي پاتورسي نه یونیم لک ځواکونه ونه کړای سولې چې د افغانستان کلی او بڼډونه عمل کوي تاسو شاهد یاست چې موږ تقریبا داتیا زرافشوخه کی ملي امنتی ځواکونه درلودله په 2002 مو دریم او په 2000 کلرم کلونی کې د طالبان په کې د افغانستان 1% 200 اله 3% ازمات پلاس کو اوس تقریبا د اتد سلویش سلنه خلوڑه کچباندی زمګه د طالبان تر لاسلای اوس مهمه خبره ده چې امریکا یواز د شوار تربریدنه یواز د کانګریس تر بحثونه نه یواز د کاغذ پرمخ د ستراتیجی او پالیسی تربریدنه بلکې پر پاکستان باندې عملی فشار راوړي ی او تر ټولو اساسي فشار چې پر پاکستان باندې راتللی چې همدا امریکا د افغانستان وهڅي چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا سکیور کونسل ته خپل عریضه ورانګي پاسپارا غارې زاباني باید په ملګرو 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 مل عملا هم اقتصادي اړیکو سره نيسي او هم د سیاسي او نظامی اهداف لپاره راتلون کله پر کار کوي تصور یوه روسان تر بل هر وخت پاکستان ته ډیر ور نږدې سيوي دي د روسانو هغه سٹینګر او هغه وسلی چې پاکستان پر لاس باندې په افغانستان ترتل هغه یې کړل بلکې سیاستونه د چا وخت او زمان په تیردو سره اوري زه دا سي درک کوم چې چين د خپل اقتصادي اهداف لپاره او د راتلونکو لپاره چې دې بده یو ابرقدرت په توګه بنر رسلګندېږي کار کوي او له پاکستان سره ډیره ش آشنایی ده او د متحده ایالاتو ش آشنایی ده چې په بیلیونونو ډالر ډالر نه یوازې پر غوادر باندې بلکې د پاکستان پر موجود نه نظام پر موجوده سیستم باندې حمله کوي او پد سر روسیا زه فکر کوم روسیا کوشش کوي چې هر څومره په افغانستان کې جګړه زیات شي خو د امریکا ضد جګړه د مثال په توګه Taliban تقویاسي Taliban زو بکمنسي او د امریکا پر ضد روانې وي جګړې تر څو امریکای په سیاسي لهاس ام په اقتصادي لهاس ام په نظامی لهاس باندې په افغانستان کې ماتوخري اوس مهمه ویره ده دا کچیرته روسان را ولرسي طالبان ته داسې وسلي ورکی لکه پنونه سو نا ویایم کلو نس خرا ورسته ترنونه سو اته ناتایم کلو نور چی امریکا مشته سټینګر راکړه او موږ د روسان الوتکه قربدي رشوا کوله که چیرته خدای مکه داسې وسلي طالبانو ته روسان ورکړي چې هغه یا لوګر څخه کابل ولې ابیا لهر غرس خدای امریکایان والوته کوي زه فکر کوم دا به امریکا لپاره یو بحران دی د موجوده نظام لپاره یو بحران دی د 900 ناتي يم کال هغه روان شي په کم خوندړي شکل باندې چې افغانستان څخه وته پس یو ځل بیا به موجوده داس یو نووري سره مخامخ کیجو او ډاکټر نجيب لکه څنګه چې ډاکټر نجيب پر میدان باندې واجبات سو همدا څنګه افغان ولسمشر اشرف غني پر میدان باندې پاتېږي نظر شره لکه دوستم چې مامله وکړه لمسود سره همدا یو بیا ته یو مامله کیږي خربا مرده برهانسلام من لاره مسروه وسواني هم دغه مطلب راخسته چې د روټر څخه ادي ورسواني هم را نقل <سؤال> کړه دی ویل دي چې د ټرمپ اداره به د پاکستان پر وړاندې خورا سخت اقدامات ترسره کړي و خو ریسي تاسو خپل خبرو کې ادمونه وکړه چې ډیره غهبدونه چې د افغانستان په سیمه کې قرار لري خپل افغانستان د ډیره تهدیدات وغوښن هم د همغه هیبدونه څخه د خپله ستراتیژي چې وسنوي امریکا ولکي کې چې د جولای پنځمه کې به د خکاراکټ جزئیات هم را خنشي سم نظر په د یک لاره هم را وخلږي ولکي کې دغه ستراتیژي د سیمه په کچوان نه هم دغه هیبدونه چې په افغانستان کې په یو ډول په وډه خلې فعالیتونه کوي فکر نه کوي دا ستراتیجی به کولی شي د هیوادونو منسجم شو بل اخر د افغانستان پر وړاندې اګهړه تاګلاره د تر هغه لري پر وړاندې مبارزې لپاره د افغان حکومت سره یو ځای او په یو ځای په ملاتړ باندې ترسره کړي زړه د ستراتیجی پاره باندې دوه شرایط تلرم یو تر ټولو مهم سوالښتنه ده چې ستراتیجی باید ریجنل یا یا سیمهیز برخه ودکي پر پاکستان باندې فشار راځي لکه ډونلټ ترامپ چې لاړی په منځني ختیځ کې پر قطر باندې ډیپلوماتيکي اړیکو وش کوله او فرغې باندې فشارونه راغله همدارنګه پر پاکستان باندې جدي برخړته ارتياده نیووازي افغانستان باید د سیمه هیبادونه امریکا پر د سیم پر هیوانو فشار را وړي چې د پاکستان پر وړاندې باندې خبرګون وشي او پاکستان د 10 منځوي سلقه نه ورسې قطر منځوي دای یو اړخ دی دوه هم اړخ دی چې امریکا د خپل استراتیژی لپاره د افغانستان سره باید د سولې او جګړې برخرد وکړي داسې نه چې سلويش زره د 1500 زره زواکونه مشترعلیجی او بل اخره موږ د یو بل بحران سره مخامشي شو چې د هغه جګړه مو وایي چې امریکا د افغانستان تراسي له طالبانو سره د سولې بستر جوړ کړي د طالبان سره د سولې وکي او امریکای دل اصل نور کې یو بینلا افغاني خبرو ته د زمينه ما سايده کې لقب قطر کې چې یو دفتر ته اجازه ورکړي په قندهار کې یو دفتر ته اجازه ورکړي د قندهارغه مخاور چې طالبان سره اړیکلې شي بل اخر سره وکي د دې ستراتيجي په اساس پېښل سولې کې چې افغان حکومت هم په تمس پرشتنه داد چې په خلیلي باندې سولې نکړي خلیلي د طالبانو مخالف ته هغه سرهنګ کول چې طالبان سره سولره وړي د قندهار هلمند روزګان او زابل د دې څلور ولایتونو خلک له د ډیر لس کال په جګړه کې وجل کېږي او د جګړې قرباني دي پس افغان حکومت واڑی چیر سوله وکړي د کندهار مخاورو ته د لاس ورواشي چاغه وکولې چې په دې سوله کې رول ولوي زه شم مثال درته وایم ډاکټر فاروق اعظم د سولې په بښې ډېر مطالعه لري او نړیوال خپدې بهیر کې پاتې شوی دی تاسو ګورئ د اسلامي حسب سره چې کله سولې کېدله افغان حکومت <متحدث> د خطیز او د لوی پختیا خلکو سره ډېر غټه پورت کوي تاسو ګورئ اکرم خپلواک په دې سولې کې څونه ډېر مهم رول ولوباو او اتمار په دې سولې کې څومره مهم رول ولوباو و شنو حکمت خلیل کرزید بل هر چا په نسبت باندې کېدای شي کنده هر ډېر ډېر رول ولوبي او داغه په نسبت باندې ډاکټر فاروق اعظم کېدای شي ډېر رول ولوبي او داغه په نسبت باندې په کنده هر کې ديني او ارمه محور او حق چ پکنده هرکه عملن د طالبانو <سؤال> له مشکلاتو سره مخامخ دي او یا له طالبان سره اړیکل لري هغه کولی شي ډیر شلو د د ستراتيجي دوهمه برخه سول او ډیره مهمه سوالستانه دا دي امریکا او ناتو له مور سره دوا بي سي تډونونه لري چې د دې تډونونو په اساس دوی دا تنظیم کړي چې زمور د خاوري خنانګ کې زموږ زمونږ امنيتي ملي امنیت ځکو او تجهیزي زما سوالستانه دا ده چېرته امریکا افغان ځواکونه تجهیز کړي سمبالي کړي او د اصلاحات لپاره اساسي او بنسټیز کارو کې او هغه اراده چې نن ورځ پارک په لسو د چی په ټولي زتو غ باندې په پولیس دفاع وزارت او ملي امنیت له هر ډول فساد او مشکلاتو څخه کی د یو اصل سو دوهم اصل دا دی چې په خپل ملي امنیتی ځواکونه کې په بشپړه توانسرباید هڅو وسې چې له سیاسي کړو څخه د خلخ خلاص شي له سیاست څخه خلاصي بلکې یو ملي امنیتی پوزو برو جلسی یو ملي امنیتی ځواک ورو جلسی بل څه سیس پرشتنه دا دی چې له کابل څخه نیولې د خرخاني له کوتل څخه به تر هلمند پورې به تر هر ولایت پورې په ټول ولایتونو کې فراخه پیمانه باندې وسلي دي ما ته ډېرې جاليبه دا وشه د دایش ډاکومنتري زبر الجزیره باندې ګورم له هغه سره روسی وسلي دي روسانو کنی وی وسلی راوړي همداشنی اندیشنی ورده او ورده چې وی لویې خوځښت زمونږ د ملي امنیت شورا ت جوړ کړي او د بلې خوای دایښ او نور ت جوړ کړي او کنی وی وسلی روسانو نوی ورته ورکړي نو دغه وسلی په افغانستان کې د افغانستان په کلو باندې ځړې پر تیوي چې دایښ رانیولې نو اساسي هدف تل تداده چې د خالصلا پروګرام ډیر مهم دی په افغانستان په کور د نباید اول اصلاحات راوړل چې دغه روسو بالکل زما د وی خبرې په اړه ډوان پاتې دي خبر بلز موږ د پلو ساتل ده کچیر ته د افغانستان پلي و نه ساتل چې خصوصا ډیورنت کړشه کله ممکن ان د افغانستان کې به من راضي او تر ټولو ورستي د اصلاح خبر ده چې د افغان ملي امنیت وکونو هوایز وخت پیوړی سی ک هوایز وخت پیوړینې نموش پولیسات سره په کلو باندې کې جګړه کولې سو او نه پر وخت باندې یو موضوع او مشکل تر رسیدګي خو ری سپتور ډیره په خل اندازه موضوع چې تاسو یې داخلي اوادي دونه وکړه چې په دغه ستراتیژي کې باید دی و سی په صورت زرونه خپل مشرانو جرګې د ملي امنیت مو میرې سره خپلې سنځي ورغښته هغه هم د یادمنو غړی چې اوس نه یې وځیدا چې پنځم ستور شول بلکې اساسي ستون دي چې خپل حکومت له دنه تخریبوي برښتې هم څومره ممکنه ده چې په سني وضعیت کې د دغه اشخاص وي چې په نظام کې دا خلا نظام تخریبوي او په کور دغه چ اصلاحات او تاسيه د منوړه ترڅو چې اصلاحات نو ورا کلي نو په دغه شرایط حالات کې چې کله سياسي او پنځم ستون شتون ولري نایم ممکن ده چې ریښتیا هم اصلاحات په دې زمينه برابر شي هو راتللی څه په يراده پورې اړه لري حکومت سره ټوپه کور سره ده هم پیسې ور سره ده هم قانوني قدرت او واک ور سره ده د دې دروځ واکمنو لارو څخه دوی کولای شي چې اصلاحات راولي تاسو ګر افغان ولسم شر هم ډی رتورتونی کړی دي موږ د دې ترورتون د جاج لپاره راتلون کې اصلاحات غواړی د مثال په توګه دوی دوه مرستيالاند لرودر یو بل مرستيالې د مزامصود په نام سره تقریبا د مرستيال په کاچ باندې واکونه او ورتوار کړل او په وروسته بیا په پښیمانو چې دا کس اصلاحات نشروړی راوستلای یو کس چې ټوله وخت په غرور کې ترکړی یوčas چې خپل ټول ژوند د ټوپک سر تر کړی هغه په ګډ گورننس باندې څه بويږي هغه په شی حکومتولۍ باندې بويږي هغه سړی ته واځي داور وشي چې هغه کله پر افغان حکومت باندې فشار راوړي رازيدې اقومی مشرپټو باندې خپل رول ولوبوي یعنی اساټي هدف د دې په حکومت کې تیروتلې سوي دي اوس مهمه خبره دا ده چې دراتلن کله پر حکومت باندې ډېر ایپهډت وشي کېږي چې هم په دننه کې پنځم سټون او دې ته ورته کړی موجود دي او هم پکلو باندې کې د 250 خلک او هم د مخالف لور لپاره کار کړي د مثال په توګه حکومت تر ټولو لومړی چې د ملي شورا خصوصا د ولسی جرګې پر وړاندې باندې کوم برخرد کړي یا کوم درې ځنی ولایتي د پارلمان وکیل هیڅ حق نه لري چې د هج سهمیا ورتور کول سي د پارلمان وکیل هیڅ حق نه لري چې سړکونه ولاري او ګذر بند کړي یعنی د ولسی جګې د ټاکنو پراته لوسره او د شو ځوانانو د شو خلکو او د هغه خلکو چې دلته سپسي ته دیموکراتي تمثيل کوي د داسې دا خلکو راتاک ولسی جګې ته د افغان حکومت سره مرسته کوي افغان حکومت په خپل ټول توان سره کوشش کوي چې Taliban سره سور وکی او د حکومت په دننه کې هغه ناوړه کړي چې د خطر زنی اساسي هغه دی وظفی او له حکومت دی وشي که ستو نظر راخلو مل اخره عبد افغان حکومت هغه هیوادونو سره لکه کومې یادونو کړه د زمې هیوادونو سره باید دوی یو ډیپلوماسۍ تګلارې سره قوموسی ترڅو دوی قانوني کړي چې د افغانستان غهیځ کوم هیواد ته خطر پیخېدلی نشي او څنګه کولی شو هغه عمل تر چې خپل ډیری هیوادونو طالبانو تر لاسکړي دا غهیځ هیوادونو ملاتړ مونږ تر لاسکړو تاسو ګوري جاپان او د دې ته ورته ځینی هیوادونو د سومالیا او نورو پاسپاتو هیوادونو په جوړښت کې د دوي اقتصاد د دوي پیسو ډیر مهم رول ولوباو او سارتیا د چې د هند د پیسو د هند ځواک او د هند فکر څخه افغانستان کې ډیره ګټه پورته شي په دې باندې مشتاس بدنام یو چې د د هند ملګری دي او د هند سره ډیر شي اړیکه لري اوس مشتاس اړیکه تاسو په هیڅ د کوم مجبوریته لمخې دي اوس مهمه خبره ده چې د هند اقتصاد څخه خاصسي ګټه پورته شي او افغان حکومت په پربش پدوان پر سر کوشش وکړي چې په وزراتلسم کال کې د ایس او یا د شنګهای د همکاروي سازمان کې بش پړغړې ته واخلي او په ځمن کې بل مسالم عمل وکړي که پاکستان شر سره کې شور سره کوم کبد سره کې بد سره کوم هغه عملیاتي پیسې چې افغان حکومت مصرفي او پر نظامی اصلاحاتو مصرف دي د دیوابر خدي ټول هغه بریدون او هغه عملیات زنګړی کې چې ګمونی هویتونه په پاکستان کې هر لس وهنه کې د شویو لپاره اساس یې همدا شي بل مسالم عمل کوي په همدې لامل نو قرش ساده چې پر منټرالی خلک درنهونکو پرونو په همدې د پېتر څو تر بهمله عمل پاتې ورزم خوښه